نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم ذنوبكم زما د دین اسلام معزز و مسلمانانو اوریدونکو الله رب العالمین چې کله په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نبوت را نازل کړو الله رب العالمین ورته اول ځل باندې وحی وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راغلو خپل بیبی خدیجه الکبرى رضی الله عنها تاغه ته ویلې زملونی زملونی ما پټکی ما پټکی الله رب العالمین ورته وحی نازل کړه یا ایها المدثر اے ځان په شړی کې پټون کیا قم فانذر پاسیږه خپل قوم ته یېره ورکه تخویف ورکه وربک فکبر د خپل رب کبریا بیان کد الله رب العالمین اوچتوالے بیان کد هغه عزت او دغه لوړوالے بیان کا خو ورسره الله رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو ادب خودلو وثیابک فطهر خپل جامع دی پاک کا خپل لباس دی پاک خپل ځان دی پاک زما عزت مندورونو د ځان پاکوالے او د بدن پاکواله دا په شریعت کې لازم دی بیا خصوصا د هغه چا د پاره څوک چې داعی وي څوک چې د دین دعوت کوي څوک چې د الله رب العالمین طرف ته دعوت ورکوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دعوت ورکوي
د دې انسان لباس پاکواله دا ډیر اهم او ډیر ضروری دی. زما عزت مندرونو معاشره هم هغه انسان ته اهمیت ورکوي، هغه انسان ته ډیر ګوري، په خ نظر باندې ورته ګوري، د عزت په نظر باندې ګوري. هغه انسان ته کم انسان چې لباس خیستوي، جامه خیستوي، کپڑے خیستوي، پاک لباس وي، خیرن انسان، گندہ جامع والا، هغه انسان په معاشره کې سپک ورته کتلې کی، خکت نظر ورته کیږي. دیو جن الله رب العالمین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تام فرمای و ثيابک فطهر، خپل جامع دی پاک کا. مقصد دا ده چې تا ته یو لوی ذمہواری ستا په سر باندې ده، تا ته یو لوی ذمہواری درکړی شو، تا ته یو لوی مشقت والا کار در حواله کړی شو. نو دی مشقت والا کار کې ستا د پاره ستا خبره به هغه وخت کې منلې کیږي، ستا خبرې ته به هر هغه وخت کې توجه کیږي، ستا مجلس ته به هغه خلک ډیر راضي چې د ستا جامې سپاوي، ستا لباس سپاوي، ستا ځان سپاوي. دیو جن الله رب العالمین فرمای ان الله يحب التوابین ويحب المتطهرین. الله رب العالمین د دوه قسمه خلکو سره مینه کوي، یو چې توبه وباسي، توبه ډیره زیاته وباسي، او دویم هغه خلکو سره الله رب العالمین ډیره مینه محبت کوي. ويحب المتطهرین، څوک چې لباس پاکوي. دیو جن حدیث کی بل حدیث کی راضی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ان الله جمیل يحب الجمال. الله رب العالمین په خپل خایست دی، خایست خوخوي. نو خایست په دې کې دا هم دی چې کله د انسان جامه صفاوي، جامه پاکوي، کله چې د انسان جامه پاکوي نو هغه انسان الله رب العالمین ډیر خوخوي. در الله رب العالمین خپل خایست ذات دی، څنګه چې د هغه شان سر لایق دی نو هغه هم خایست خوخوي. لکه زما عزت مندرونو معاشره هم دسی، هر هغه انسان محبوب ګڼلې کیږي چې هغه ډیر صفا او پاک او صفا ګرځيږي. نو الله رب العالمین خایست خوخوي. بل ځکه زما عزت مندرونو یو حدیث کې د سی راضي عثمان ابن عفان رضی الله عنه یو ځل راغلو د جمعې په ورځ باندې، خطبه شروع د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه امیر المؤمنین خلیفه ثانی د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه لګیا د خطبه بیانوي، خطبه ورکوي. په دې وخت کې عثمان رضی الله عنه چې راغلو صفا جامو کې نو، نو ابو عمر رضی الله عنه ورته وفرمایل چې یا عثمان تا ولې دا جامې صفا نه کړې، تا ولې نه دې کړې، غسل نه دی کړی. و یا امیر المؤمنین ناوخته شو، اذان مې واورېد ناوخته شو راباندې، نو دا خود یو خطایي وکړله، وایي د دې وجه نه مې جامې بدلې نه کړې. نو جامې بدلول، جامې صفا ساتل دا ډیر ضروری دي. زما عزتمندورونو په دې موضوع او په دې مجلس کې به مونږ د طهارت لږ موضوع د دې متعلق لږ احوال بیانو چې طهارت څه ته ویلې کیږي. طهارت ویلې کیږي په لغت کې هی الاضاءة والنزاهة، ځان پاکول، ځان صفا کول. من الاقذار، د ګندګۍ نه ځان صفا کول. زما عزتمندورونو په اصطلاح د شریعت کې څه ته ویلې کیږي؟ رفع الحدث عن الخبث، ځان پاکول د بې ګندګۍ نه، ګندګۍ نه ځان پاکول، دې ته څه ته ویل کیږي؟ طهارت. زما عزتمندونو طهارت دا په مختلف قسمونو دی، په مختلف شیانو کې طهارت دی. یو زما عزتمندونو طهارت د زړه دی چې زړه پاکول، بل طهارت د بدن دی چې بدن به پاکي. زما عزتمندونو د بدن د پاکۍ لپاره یو څو شرطونه، یو څو خبرې دي. یو دا دی زما عزتمندونو چې بدن پاکول مقصد اودس کول، اودس کول پاکول ځان د بی اودسۍ نه، بی اودسۍ نه ځان پاکول. یو انسان بی اودس شي نو ځان د بی اودسۍ نه پاکي، ځان د بی اودسۍ نه پاکول استنجا کول. دغه رنګي اودس کول، اودس شي لاسونه وینځل، خولې ته اوبه اچول، پوزې ته مخ وینځل، دغه رنګي لاسونه تر څنګلو پورې سر مسح او خپې، دې ته ویلې کیږي ځان د بی اودسۍ نه پاکول، چې په شریعت او په عرف کې موږ ورته اودس وایو. نو دا اودس کول دې ته هم طهارت ویلې کیږي. دغه رنګې زما عزتمندورونو جامې پاکول، جامې خپل جامې پاک ساتل، لکه مخکې موږ بیان کړل چې وثيابک فطهر، خپل لباس پاک ساتل.
دغه رنگي ځان پاکول بدن ته ملي کی یعنی بدن پاکي بدن کی یعنی د نوکانو اخستل حدیث کی رازی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لس شیزونه دا فطرت دي د دې اخستل لازمی دي او ضروری دي باید هر انسان په هفته کې واخلي حدیث کی رازی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د جمعې د ورځ سنن را نقل دي چې جمعې په ورځ باندې انسان ته باید څه څه کارونه پکار دي چې هغه وکړي یو په هغه کې خپل لباس خپل جامه دي د جمعې په ورځ باندې بدله کړي دویم غسل دی وکړي دا بدن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په هر هفته کې یو ځل غسل کول په هر مسلمان باندې لازم دي په حدیث کې د سیم راز غسل د جمعې د ورځې دا په هر بالغ باندې هغه باندې واجب او لازم او ضروری دي هر ځوان هلک او هر ځوان زنانه په هغه باندې لازم او فرض دي بل روایت کې د سیم راز چې غسل یوم الجمعه واجب لمن اتى الجمعه غسل د جمعې واجب دی په هغه انسان باندې څوک چې جمعې مونږ ته راځي نو جمعې د پاره غسل کول دا فرض او لازم دی نو غسل کول بدن صفا کول بیا ورپسې دی کې حدیث کې راځي چې لس شینه چې د فطرت دی په هغه کې چې دی وقص الاظافر نوکان اخستل نوکان واړه کول دا د جمعې د ورځې سنت دی دا خامخا دا فرض دی په هر مسلمان باندې نوکان اخستل فرض دی زما عزتمندونو زمونږ او ستاسو معاشره نن سبا یو بل یو دس یو رجحان طرف ته یو دس یو بیادبه یو یو دس یو کار طرف ته روانه ده چې زما او ستاسو نن سبا وګوري خلک نوکان لګی بعضی زنانه دسې دي چې هغوی نوکان غټی زما عزتمندونو دا د فطرت نه اوښتی دي څوک چې دا نوکان غټی نوک غټول دا په شریعت کې نشته بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شریعت کې دا دی چې نوکان به خامخا وهي نوکان به خامخا کټ کې نوکان غټول دا په شریعت کې نشته دی دا نه دي پرېښودل پکار بل زما عزتمندونو ونطف الابتی د خپل اغه تخرګونو او دغه رنګې د عورت دی باندې چې دا کم ویخته د دې لری کول دا په هر مسلمان باندې حدیث کې راځي چې په هر سلوي خرزو کې په مسلمان باندې د دې اخستل لازم او فرض دی په هفته کې دی واخله که هفته کې نشو دوه هفته کې خود سلوي خرزو نه زیاتول نه دی په کار سلوي خرزو کې دنه د دې ویخته اخستل لازم او ضروری دی دا د بدن سره تعلق دی زما عزتمندونو وقزل د بریتان اخستل بریت چې د چا وینو بریت واړه کول بریتان نه دی پرې خستل په کار بعضې خلک اوس رالګي په دې بریتانو باندې یو ښایست او دغه رنګ یو زینت ګرځېدلی هر چا غټ غټ بریت پرېښي بلکې حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې فرمایي خالف المشرکین د مشرکین و خلاف وکړئ خالف المجوس د مجوسیانو خلاف وکړئ خالف الیهود و النصارا د یهود و نصارا و خلاف وکړئ څه وکړئ هغه ګیري اوږدې کوي او وقص شارب بریتان دا واخلی بریتونه واخلی دی کې زما عزتمندونو دا بریت اخستل دا د یهود و خلاف کول دي دا د نصارا و خلاف کول دي دا د مشرکانو خلاف کول دي زما عزتمندونو اوس وخت کې خلک بریتان پرېږدي بریتونه به غټ غټ پرېښي او ګیره به وهي زما عزتمندونو دا لوبې دي دا د شریعت سره د الله رسول صلی الله علیه وسلم د هغې خلکو نه مخ اړولی دی چا چې ږیره خرولې ده زما عزتمندونو ږیره خرول ږیره کټ کول دا د اسلام خلاف کار دی بلکې شی کې ږیره اوږدې کوي حدیث کې راځي ږیره چې ده معاف کوي ږیره عفا اوږده کوي ارخل لخا ږیره اوږدې کوي ږیرې راځوړندې کوي نو ږیرې پرې خستل پکار دي دی وجه نه زما عزتمندونو الله رب العالمین په دې انسانانو کې سړو ته ږیره ورکړې ده زنانو ته ږیره نه ورکړې انسان ته خایص ږیره ګرځولې نو ږیره پرې خستل ده دا شرعی ادب دی او دغه رنګې بریتان اخستل دا شرعی ادب دی نو ګیره پرېخستل او بریتان کټ کول بریتان نو دا بریت نه دی پرېخستل په کار دا هم د بدن یو دغه دی زما عزتمندونو بل د ویښتو برابرول دا ویښته دې وجه نه حدیث کې راځي من کان له شعر روایت اگر چې په سندن کلام شته دی من کان له شعر فلیکرم شعره چا چې ویښته نو د هغې لحاظ دې وساتي دا دې برابر ساتي دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم درې طریقو سره پرېښو تر غوږونو پورې تر د دې څټ د دې ځای پورې او بل تر د اوږو پورې وفره لمه جمعه درې طریقو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم دې طریقې سره یا دغه رنګې دا ویښته ساتل د دې حفاظت کول پکار دي
بل حدیث کې زما عزت مندرون رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د جمعې د ورځې دا ده چې کله ته غسل وکړې د هغې نه وروسته په ځان باندې دا ویښته دې ته تیل ورکول، تیل لګول، او دغه رنګې د غسل ادب یو دا د بدن د پاکی د طهارت هغه دا ده چې خپل ګیری او دغه رنګې ویښتو ته تیل ورکول. زما عزت مندرون حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم به پخپله تیل دی ویښتو ته ورکول، داسې تیل دومره به یې ورکړل حتی تر دې پورې یورا اثرهو د ده اثر به لیدلی کیدلو چې دا ویښته به یې واړول په مینځ کې په فی مفرق رأسه د سر په جدا په مفرق په مینځ کې به ویښته رسول الله صلی الله علیه وسلم به ډیر زیات ویښته تیل ورکول. بل زما عزتمندونو د بدن د طهارت خوشبو لګول، خوشبو لګول پکار دی. زما عزتمندونو دا د بدن طهارت دی، د بدن طهارت دا دی چې مسواک دی وکي. زما عزتمندونو مسواک کول، مسواک کول، غاښونه پاک ساتل، د خولې نه بوی ختمول. زما عزتمندونو دا مسواک دی کې دومره لوی اجر دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي السواک مطهرة للفم ومرضاة لرب، دا مسواک دا د خولې پاکي ده او دغه رنګ یې د رب العالمین رضا ده، د رب العالمین رضا پې حاصلیږي. نو مسواک وهل زما عزتمندونو دا چیرې دی؟ دا طهارت دی. بل حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لولا امر لولا ان اشق على امتي، کچیر ته زه په خپل امت باندې نه هیرېدلې نو لا امرتهم بالسواك عند كل وضوء، ما به دوی ته حکم کړی وی په مسواک باندې په هر اودس کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل عادت مبارک دا و چې هغې به مسواک ډیر زیات والو، مسواک سره مینه ډیره زیاته وه. زما عزتمندونو رسول الله صلی الله علیه وسلم په مرض الوفات کې دی، په داسې بیماری کې چې نبی صلی الله علیه وسلم د دې بیماری نه وروسته او د دغې ساعت نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه رحلت کوي، د دنیا نه ځي، د دنیا نه سترګې پټیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات کیږي. په دغې وخت کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه د ده زوی عبدالرحمن ابن ابي بکر رضی الله عنه داخل شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د عائشې رضی الله عنها په سینه باندې سر ایښی دی، پروت دی، او عبدالرحمن ابن ابي بکر چې داخل شو عائشه رضی الله عنها فرمایي ومعه سواک، داغه سره مسواک و. نبی صلی الله علیه وسلم ورته سترګې راوچتې کړې، ورته وکتل. نو عائشه رضی الله عنها فرمایي زه پوه شوم چې د ده مسواک سره ډیره زیاته مینه ده. مسواک و یا رسول الله، دا مسواک ترته تیرا واخلما. نو نبی صلی الله علیه و سلم په سترګو باندې او په سر باندې اشاره وکړه چې نعم را واخله راته. عائشه رضی الله عنها فرمایي ما مسواک را واخسته، په خلو باندې مې نرم کې، په غاښونو کې مې نرم کې، او بیا مې ورته ورکړه. وای رسول الله صلی الله علیه و سلم مسواک وهلو، داسې مسواک یې وهلو چې د دې په شان دې مخکې چېرته مسواک نه وهلی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به مسواک ډیر زیات وهلو، د دې سره زما عزتمندونو د خولې صفایي راځي، غاښونه ورسره تیزیږي. ابن القیم رحمه الله د ډیر زیات فواید ذکر کړي دي د مسواک. زما عزتمندونو تقریبا اویا فواید ذکر کړي چې په مسواک ډیر زیاتې فائدې دي. لویه فایده زما عزتمندونو زموږ او ستاسو دپاره د رب العالمین رضا ده، مطهرة للفم ومرضاة للرب، د خولې پاکي ده او د رب العالمین رضا ده چې رب العالمین زما او ستانه په معمولي عمل باندې راضي کیږي. دا څومره بهترین شی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسره مینه، او د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دومره مینه ورسره. زما عزتمندونو چې مسواکونه به صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین هغې به راخیستل، او په غوږونو کې به ایښی، او په غوږ کې به راخیست، او په غوږ کې به ایښی، او چې مونځونو وختونه به راغلو نو مونځ په وخت کې به راولګېدل، مسواک به زر زر په خوله باندې والو. زما عزتمندونو دا مینه د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین. نو دا د بدن پاکی، رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوب نه راپاسیږي مسواک وهي. نو زما عزتمندونو د بدن په پاکۍ کې یو پاکی دا چې مسواک وهل چې خوله دې صفاوي، د خولې نه دې بدبوی نه ځي. بدن زما عزتمندونو د نجاست نه پاکول، نجاست دې وي هغه نه پاکول، خپلې کپړې د نجاست نه پاکې ساتل، نجس کول نه د نجاست نه پاکې ساتل، دغه رنګې جنابت نه زما عزتمندونو بدن پاکول. زما عزتمندونو دا د طهارت هغه طهارت دی چې د بدن سره تعلق لري. نو زما عزتمندونو طهارت دوه قسمونه، یو قسم دا دی چې طهارت د بدن دی، خپل بدن صفا ساتل، بدن پاکول. زما عزتمندونو دې ته ویل کیږي طهارت د بدن. زما عزتمندونو الله رب العالمین په قرآن کې هم فرمایي چې خپل بدنونه پاکي. الله په سورت مائده کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا، ای ایمانوالو اذا قمتم الى الصلاه، کله چې تاسو منځونو ته پاسیږئ
نسوكي فاغسلوا وجوهكم قل مخونا وينزي وايديكم لا سنة وينزي للمرافق تر سنگلو كوري سنگلو كوري لا سنة وينزي قل سرونو باني مسحي وكي وارجولكم او خپل خپي وينزي الى الكعبين تر گيتو پوري زما عزت مندرونو پدي کې الله رب العالمين د بدن پاکواله ذکر کړي دي الله رب العالمين به ورپسې نو فرمایي و ان كنتم جنوبن کچیر ته تاسو جنوبي و ان كنتم جنوبن فتطهروا جنوبين هم بدنونه پاکي غسل وکي ولامبي نو د غسل يعني خپل بدنونه صفا کوي او که بيماران د غرنګ او على سفر او جاء احد منكم من الغائط غائط نراغله يعني بولی کړی وي تش بول ډک بولی کړی وي نو د دې وخت کې خپل بدنونه صفا کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله بیت الخلاء ته لاړ شي نو څوک ځان سره ګټې ویشي خپل ځانونه پاکوي. اوبه ویسئ رسول الله صلی الله علیه وسلم به ځان سره اوبه وړلې. انس ابن مالک رضی الله عنه فرمایي موږ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره اوبه راخیستلې او اوبه به هغې باندې به د الله رسول استنجا کول نو بدن پاکوي استنجا دا ځای پاکوي. او دغه رنګې زنانه هم مسح کړي یعنې جمع مو کړي نو په هغې وخت کې چې یو کې خپل بدنونه صفا کوي. نو زما عزت مندرونو دا بدن صفا کوي. د بدن صفا ولې د قبا والا صفت کوي؟ په دې کې داسې خلق دي چې هغه پاکي خوښوي نو الله رب العالمین د دې خلکو سره مینه کوي. والله يحب المطهرين الله رب العالمین د پاکي کوونکو سره مینه کوي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمای الطهور شطر الايمان پاکي چې دا د ایمان یوه حصه ده نو خپل بدنونه پاکي. زما عزت مندرونو نو پاکي یو قسم یو جز مونږ بیان کو چې هغه د بدن پاکواله ده. د بدن پاکواله دا ضروری ده. طهارت دا ډیر ضروری ده د بدن. بل ده طهارت قلبي نو دوهارت قلبی انشاءالله پر روانه حلقه کې به انشاءالله بیان کو. دا زمونږ استاسو نننۍ خپرونه تر بلې خپرونې چې زه ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم په لوی الله مو سپارم. د الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.